أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما مینوالو، زما عزت مندو، زبتاستا نن د قرآن پاک په باره کې یو څو خبرې پیش کومه. قرآن پاک چې کوم دی، دا د الله پاک خبرې دي، دا الله پاک کلام دی. الله پاک په خپله باندې د حفاظت ذمه اخیستې ده. څوارلسمه سیپاره کې ارشاد دی: انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون. الله پاک وایي چې د قرآن پاک ذمه ما په خپله باندې اخیستې ده. او پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمای چې تاسو کې بهترین کس هغه دی چې هغه قرآن پاک زکی او نور ته اوخای. خیرکم من تعلم القرآن و علمه. تاسو کې غوره کس دی، نه دی ویلي چې په تاسو کې غوره کس هغه دی چې د هغه سره مال دولت ډیر وي، د هغه سره ګاډي موټرې ورسره وي، بنګلي نه. دا یې ویلي دي چې تاسو کې ښه کس هغه دی چې هغه قرآن پاک په خپله باندې زده کړي، په خپل زندګۍ کې په هغې باندې عمل وکړي او نورو ته ښایي. دا څه دی؟ دا بهترین انسان دی، غوره انسان دی. نو لحاظه موږ او تاسو ته پکار دي، قرآن پاک ډیر عظیم کتاب دی. دا الله پاک په دېرش کالو کې دا نازل کړی دی، او چې په کومه میاشت کې نازل کړی دی الله پاک، نو هغه میاشت له الله پاک څومره عزت او مرتبه ورکړې ده. رمضان المبارک په میاشت کې نازل کړی دی، او چې په کومه شپه کې الله پاک نازل کړی دی، نو هغه شپې له الله پاک څومره فضیلت او څومره پایده ورکړې ده، چې هغې ته ویلی شي شب قدر. نو زما عزتمندو، قرآن پاک چې موږ په خپلو زندګو کې په دې باندې عمل وکړو، دا په خپله زندګۍ کې راولو، نو الله پاک به زموږ دنیا او آخرت ښایسته کړي. ګوره، نن سبا موږ چار چاپیره، یعنی مطلب دې ماحول ته وګورو، په دې دنیا کې وګورو. ګوره، د عالم سړي او د قاري او د حافظ څومره عزت دی، څومره مرتبه له الله پاک ورکړې ده. څه په وجه باندې ورکړې؟ دا د قرآن په وجه باندې، ځکه چې الله پاک قرآن له عزت ورکړی دی. دا د الله خبرې دي، په خپله ذمه یې اخیستې ده د حفاظت. نو خامخا به چې څوک یادوي، څوک بل ته رسوي، دا هغه به آلریډي الله پاک په عزت کې لري. نو موږ و تاسو له پکار دي، زما عزتمندو، چې خپلو بچو ته، خپلو وریرونو ته، رشته دارانو ته قرآن زده کړو، قرآن ورته ورسو. نو دا به زموږ دپاره ډیر د فخر او د افتخار خبرې. الله پاک دې موږ لا په دې خبرو مني د عمل کولو توفیق راکړي. او که څوک زموږ په دې چینل باندې نه وي، نو لحاظه موږ دا معمولی او ریکویسټ دی چې زموږ دا چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړئ. والسلام.